خو نن راغلی چې سیون امپوریم ته او دا مخامې ټایم دی وای چې لږ د دې ځګې د چای خانې د مزم والو ارم خان را سره دی ارم خان هم ډېر زیات خوشحاله دی او انشاءالله د دو سره یو هلکه خونکه شان دا چای او د دو دا ټیسټ چې کوو بیا انشاءالله واپسي کوو.